سیمسنگ کی وته والی اے 72 او دا موبایل د کور د لپاره کې کوي مانه لپاره دا غي کیمرې د ټاپ هغه کې صرف سلو مو ریکارډ کوو صرف سلو مو ها هغه ولا او یو چینل جوړ کاغلی نوم کې دا سلو مو سلو مو ظفر یا وته ولي غیر سلو مو غای ته نو بس وړه سلو مو جوړا وای یار دین اړو خجه شته نه څنګه زګورو تما ته سلوټ وکړه سي صحیح ده موبایل لاندې کا موبایل لاندې چې اټې شروع درېګا اے جو 1 2 3 ہوئے مکان تے بس سلوٹ کے ہاں او اچھا ڈک سلوٹ بگے ہاں دا تیار ہو لے دا ہو لے زکا وا کنا سو سو با دا لاس پاس بار کم دا نا نا سلوٹ ہو چھٹک سو تیز کولی چھ لگا سیتا تے ما تے او کار سو تیز کولی چھ لگا تیز سلوٹ ہو گا 1 3 سو بگے 1 2 3 خدا تھا اسٹائل ہو رہا کہ دیکھ دیکھیے اسٹائل ہوگا کہنا بس کا کہنا تھا کہنا تھا.